ته ساتلی یمه زما احساس زما په هر ځای کې عزت کړی دی او زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی دی د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وې صابره خو په غزل کې دې د یو سړي صفت کړی دی د سیف شاه صابر صاحب په دغې غزل باندې عبداللطیف سیماب صاحب د ملګرو په غوښتنه راواړم چې موږ ته خپل خوندور غزل واوري عبداللطیف سیماب صاحب مهرباني طرف ته یو دوه کاملونه راخلم د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې یا په ښار کې د جونګړې استوګنې نور لمیم صاحب دی چې ځینې الفاظ داسې دي زه پیشي بخښنه غواړم د هغې لپاره خو دا مطابق داسې دی د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې یا په ښار کې د جونګړې استوګنې زه دې وینم چې سحر له خوبه پاسې خپل وجود په بازارونو نه باسې ستا ستړی وجود له ورایه غمازي کړي ستا ستړی وجود له ورایه غمازي کړي ستا په سترګو کې حیا بې حیایي کړي دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه د یو سټاپ نه تر بل سټاپه مزلونه په بسونو او سټاپونو کې د ژوند دی څه دې مونږ په دې خوشي ژوند کې خوند دی ستا ریبنه لوپټلې خیرې خیشي ستا ریبنه لوپټلې خیرې خیشي ستا په چاو د خپو کې تا پسې راخېشي ستا خیرنه لوپټه کې جهان ښکاري ستا خیرنه لوپټه کې جهان ښکاري ټول جهان د عصمتونو تالان ښکاري ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي هر پلیت نظر په خپل ځان کې رانغاړي مننه جی ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي هر پلیت نظر په خپل ځان کې رانغاړي د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی استطاع د تقدس د جرړې ویښ دی ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي څومره ګوتې ستا په غوښو کې ښخېږي نو ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي 2 روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي مننه جی ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي څومره ګوتې ستا په غوښو کې ښخېږي ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي 2 روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي نو هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې د نظر پنډونه ځان سره وړېږي د خیمې نه تر بازاره د دنیا ده ته ارزانه یې ارزانه د سودا ده ښکاري دا چې ته عاري له نزاکت یې ښکاري دا چې ته عاري له نزاکت یې ته کنځلې ته پچموزې ته تهمت یې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول نسوانیت لره پیغورې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول نسوانیت لره پیغورې ستا همجنس له تا پرده کوي پټېږي شرم هم له ډېره شرمه او شرمېږي کله کله د تصویر مخې له راشي وایم دا به هم د چا د زړه درزا شي ته به هم د چا د دواړو سترګو تورې ته به هم د چا زخمونو له ټکورې ته به هم د چا خواهش د چا ارمانې ته به هم د چا د خوږ زړګي درمانې ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې په ډالۍ کې به لمن سوری سوری وړې ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې په ډالۍ کې به لمن سوری سوری وړې نو ډېر بدرنګ لوښي دې جوړ کړل یک ولارې ډېر بدرنګ لوښي دې جوړ کړل یک ولارې یا د ډېرو ډېرو خلکو انډیوالې دا د خېټو تنورونه چا ساړه کړل دوزخونه چا په اور باندې ماړه کړل ای د واړه بندیزونو نه یې راړې اے د واړه بندیزونو نه یې راړې ستا کاوا کې ګریوې وازې وازې لاړې وایه ژوند به نور تر څو پورې ایراړ وي وایه ژوند به نور تر څو پورې ایراړ وي دا تهذیب به مو تر څو بربنډ ولاړ وي ډېره مننه دي دیدار صاحب یو غزل دی تر کور حجرې جومات او تر دفتر زندگی ده تر کور حجرې جومات او تر دفتر زندگی ده زما خو له صوابۍ تر پېښوره زندگی ده تر کور حجرې جومات او تر دفتر زندگی ده زما خو له صوابۍ تر پېښوره زندگی ده چې زور درله اوبه کړي ځواني خاورې زړه دې مړ کړي حسرت سے
چې زور درله اوبه کړي ځواني خاورې زړه دې مړ کړي نو بیا خو به منې چې زوروره زندګي ده که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم ما پټ پاللې ما کړې په نره زندګي ده او ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی زما د ارمانونو ستا تر سره زندګي ده او چا ژوند له مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه چا ژوند له مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه د چا په نوم شرمېږي په چا غره زندګي ده او زموږ نه خو زموږ تصویرونه پایدار دي زموږ نه خو زموږ تصویرونه پایدار دي البم ورته چې ګورم بې باوره زندګي ده او چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې نو سپېروي چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې نو سپېروي چې امن وي او ته یې بختوره زندګي ده او وحشت دی او دهشت دی ویرې ترهې دي سیما به وحشت دی او دهشت دی ویرې ترهې دي سیما به ژوند به دی د بلا نه هم بدره زندګي ده ران لرې که او وژنې دي بهاره یاران لرې که مغږ وبین نور ماران لرې که او وژنې دي بهاره یاران لرې که او یخانه د مینې چغې مه وهه او یخانه د ځان نه پیریان لرې که او ګوره دا پیستنو اسمان نه ویني ګټو ته جړېږي هندوان لرې که ګوره چې دنیا مونږ ته کیني که نه ته د دې وطن نه ملیان لرې که مغږ وبین نور ماران لرې که او وژنې دي بهاره یاران لرې که او یخانه د مینې چغې مه وهه او یخانه د ځان نه پیران لرې که ګوره دا بېستنو اسمان نه ویني ګډو ته جړېږي هندوان لرې که مونږ یې په خپلو کې وران کړي یو خدایه د انسان نه شیطان لرې که ګوره چې دنیا مونږ ته کیني که نه ته د دې وطن نه ملیان لرې که دا شاکر بهار د غزل راته رایاد شو او سعید صاحب له وضو خو د صاحب شاه صابر صاحب په غزل باندې چې ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې په لاره راځم ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې په لاره راځم د کلي ډېرې لارې ډېرې کوڅې په دې کوڅه د چا دپاره راځم د ارمانونو پڼ په سر راوړمه کور ته چې هر ماښام د ښاره راځم د میخانې دروازې مه بندوې یارانو زه به د روزګاره راځم د میخانې دروازه مه بندوې یارانو زه به د روزګاره راځم او د پرهرونو جامې واغوندمه چې په سپرلي کې د ګلزاره راځم د صاحب شاه صابر صاحب په دغې غزل باندې خپل ګران مشر محمد سعید صاحب له بلنه ورکوم چې موږ ته خپل خوندور شعر محمد سعید صاحب زار صاحب په فرمایش باندې یو څو شعر وایم د انسان او د انسان د انا جنګ دی د انسان او د انسان د انا جنګ دی په ډوډۍ باندې د ټولې دنیا جنګ دی او په ګرجو کې فیصلې د دنیا وشوې په جومات کې د ایمان په رڼا جنګ دی او مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي دا د ټول انسانیت د بقا جنګ دی که په شپه وشي خو شپه شي معمه شي که په شپه وشي خو شپه شي معمه شي مړه دا خو سم د ورځې رڼا جنګ دی شپوشي خو شپه شي معمه شي مړه دا خو سم د ورځې رڼا جنګ دی دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا به دا ذهنونه وشاري دا جنګ دی دا سندرې دا جوور جوور فکرونه دا به دا ذهنونه وشاري دا جنګ دی او د مشرق انغري ځکه نه تودېږي ایشیا کې د وسلې په سودا جنګ دی د مشرق انغري ځکه نه تودېږي ایشیا کې د وسلې په سودا جنګ دی دا یو نظم نه تو داسې ټریډیشنل غونته څیز دی خدایه څه شوه هغه مینه هغه ښکلې ښه وختونه د ساده زړو ځوانانو هغه روڼ تندي مخونه هغه چیت پیت دالانونه هغه سوري او بڼونه
دا رټ هغه چیارې د اوبو هغه شورونه شنه لښتي ډک د اوبو نه پاس په سر یې چنارونه هغه یوې هغه جغمې راکنستې دي فکرونه د مالې د سینې لاندې غریز مریز خټونه او په خور بیلچې ورخونه هر پټي کې سیلابونه دا رټ لوټکي پرانستي په پراتو قطارونه شنې شنې تیغې د غنمو خړه ځمکه شنه خطونه دې ښایست یې دي جوړ کړي د لالا په زړه داغونه څانګې وانګې شنې بمبلې د غنمو شنه فصلونه هغه شنه زانګو د فصل پکې ناستې پیغلې جونه بیا د فصل پخېدنه اشرونه او لونه هغه ښکلې درنې مټې هغه ښکلې درنې مټې ستغې ګوتې او لرونه هر دهقان او خوارکخ په لګولي وو زورونه په ګېډو ګېډو غلو به ستړي کړي وو سرونه هغه لوی لوی امبارونه هغه پلن پلن درمندونه د غوبل هغه خوندونه د کلبو هغه چکرونه د درنې جالې د لاندې ریز مریز د ګېډو زړونه زمیدار په منډه منډه د وړو لوی شورونه د ډولکي خواږه سازونه د تورې خواږه راګونه اتڼونه ویمنډونه ګډاګانې چورلکونه هغه واڼې او بادونه هم خاښې هم راشپېلونه د بادرو خواږه بادونه په تش بون باندې خوبونه د کولال د سور منګي به کال په کال راتله وارونه لوی تالي کالوخاني به ډک د غټو رجوونه هغه ډک تالي د وریجو د سوچو غوړو رودونه هغه لوی حجرې ښکلې ها درانه درانه کټونه درنو خوږو ترمنځه د چیلم هغه پیرونه هغه لوی دسترخوانونه هغه لوی دریابي زړونه پیاز ډوډۍ او مرچکې او د شملو اوږده ګوټونه هغه زیړې غوړې غوړې هغه ګرم تنورونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویله پرې بانګونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویله پرې بانګونه په نري لیو به یې ګوله په ناشوي وو سرونه په شنو میو کې شکرې څومره زیات کول خوندونه او د ستار او منګي درس به رانیغ کړي وو لاشونه هغه سوې سوې لوبې د ټپو اغزدونه د ژوندون په ستړیا نه وو لکه غرونه او تنونه ټوله ورځ ګوړ او چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما او ستا نیکونه ټوله ورځ ګوړ او چارې وې ټوله ورځ ګوړ او چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما او ستا نیکونه خدایه دا لا څنګه وخت شو دا لا څه شو دستورونه د ټریکټر پایه پرې راغله رانیمړه کړو دستورونه د ټریکټر پایه پرې راغله رانیمړه کړو دستورونه د تریشر هوا الوزي د شملو پرانیزي ولونه مړه منم چې ژوند آسان شو رانه کم شو تکلیفونه وای موجد د دې هر څه تا وراسته کړه همتونه تا د ژوند نه خوند بهر کړو تا پیدا کړو ماشینونه ورولي تا مهنت په ساينس بدل کړو تا پیدا کړو نفرتونه ورولي او مینه لاړه د هر چا شو خپل کورونه تا ویرې ټولې کړې شاړې تا ودان کړې ټکونه سترګو کې به سترګو اچوي او زیبا د وخت په سترګو کې به سترګې اچوي او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوي او زیبا د وخت په سترګو کې به سترګې اچوي او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوي او زیبا او لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروي او زیبا لکه دریاب تیندک تیندک ژوند ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروي او د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې سر به د څومره چترو لاندې پټوي او زیبا او پورته د عقیدو د دې کږو وږو شیبو د لاندې
سر به د څومره چترو لاندې پټوي او زیبا او کور ته او کار له تلو د جاجې تله راتله ګڼمه کور ته او کار له تلو د جاجې تله راتله ګڼمه لکه مارغه به خولې بچو له خوځوي او زیبا کور ته او کار له تلو د جاجې تله راتله ګڼمه لکه مارغه به خولې بچو له خوځوي او زیبا چې د قدرونو قاتلان پکې اندام شي چې د قدرونو قاتلان پکې اندام شي داسې نښتې له به توره تېروي زیبا چې د قدرونو قاتلان پکې اندام شي داسې نښتې له به توره تېروي او زیبا او ستا ملاقات د جمې نور دی رامعلومه ده چې ستا ملاقات د جمې نور دی رامعلومه ده چې ما له به کنګل سترګې تړموي خپله دې مرضي ده که دننه که بهر ته ځي او دلته که ایله هم چې د کرښې نه بدل شولې خدای خو به دې معاف کړي خو د خلکو نه به چاته دی او د اولخان ارمان هغه دوه شعره چې بنیر د پیر بابا نه ستا د مخه مالېدلې زه دلته یو هندو له تعویزونو زه دلته کې هندو له تعویزونو له راتلم یاري څه لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې منځونو له راتلم مننه بنیر د پیر بابا نه ستا د مخه مالېدلې زه دلته یو هندو له تعویزونو له راتلم یاري څه لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې منځونو له راتلم مننه او سراج الدین سراج صاحب هغه یو دوه شعره چې ښکاري ځواني لاړه له بوډا شومه ښکاري ځواني لاړه له بوډا شومه نرم خوراک سخت راباندې ولګي ځان باندې چې ډېره خواري وکړمه ښکلی شم خو وخت راباندې ولګي اندلیک صاحب راواړمه چې څو خبرې وکړي او څو شعر راته ووایي اندلیک صاحب ډېره مخداره مشاعره وشوه او ډېره ښکلې وشوه ملګرو ډېر ښه شعرونه ووي ورپسې ووي مخکې دې ووي یو څو شعرونه وایم د ارې د احمدین طالب شعرونه وایم د ارې غوندې که خپله برخه یېره د ارې غوندې خویونه که برسېره ځان ته لږه غورځوه او بل ته ډېره د طالب ملګري مننه کوم هسې نه چې ته ترخص کې ټوله واخلې د رندې غوندې که خپله برخه یېره د سولي په شان ګزار به په سر وخورې د برمې په شان به ګرځې ډېر چاپېره او داسې یو بشر مې په کمال ملګری کړی دی داسې یو بشر مې په کمال ملګری کړی دی خدای ورسره حسن او جمال ملګری کړی دی او ستا خو تشې سترګې تورول د سړي خو نخلي نن دې لا د ځنې سره خال ملګری کړی دی او اوس به د غزل په جوړولو کې وخت نه لګي ستا تصویر زما سره یو خیال ملګری کړی دی او دلته کې چې کله څوک زمونږ مشر شوی دی ځان یې د اغیار سره په مال ملګری کړی دی او تا له پې یو سپک منګی جوړومه چې ګودر ته وړي دې غرض دپاره مې کولار ملګری کړی دی تا له پې یو سپک منګی جوړومه چې ګودر ته وړي دې غرض دپاره مې کولار ملګری کړی دی او ووایه ته ماته چې ګلرنګې څه درولېږم خدای را سره ستاسو کلیوال ملګری کړی یو دوه شعرونه داسې وایم وینم چې د خپل د لاسه خپل ټکاری وخوړې وینم چې د خپل د لاسه خپل ټکاری وخوړې هغلته کې ما او دلته دې بل ټکاری وخوړې او اوس زما ملګرو دا منم چې عقل راغی خو هله چې په یو موږي مې شل ټکاری وخوړې وینم چې د خپل د لاسه خپل ټکاری وخوړې هغلته کې ما او دلته دې بل ټکاری وخوړې او اوس زما ملګرو دا منم چې عقل راغی خو هله چې په یو موږي مې شل ټکاری وخوړې او غزل وایم وروکي بار غزل مینه ثواب دی مینه ثواب دی ګواه کتاب دی ما سره کښېنه دا څه حساب دی هر سړی کور خوري دا یې جواب دی که څوک غریب دی که څوک نواب دی زه بوډا کېږم
پتا شباب دی دا اوبه نه دي یاره سراب دی چې زړګی مات شي دا ډېر عذاب دی چې زړګی مات شي دا ډېر عذاب دی زه څاروی نه یم جانان کساب دی زه څاروی نه یم جانان کساب دی په مینې تېر کا ژوندون حباب دی چې زړه ته ګورم نو سم کباب دی تر مارګلي مونږ اخوا پنجاب دی تر مارګلي مونږ اخوا پنجاب دی په مینې تېر کا ژوندون حباب دی زه اندلیب یم هغه ګلاب دی ورونو ما امید ما زه به ډېر شعرونه وایم خو منظم زه هم ناست دی او زه خو کور ته پکې لږ لاړم منظم مې وانه اورېده چې منظم څه ویلي دي خو د اسفندیار ډاکټر بچی راغلی دی او هغه سره هم په خپله راغلی دی منظم سازونو سره هم په چینلو باندې بلا څیزونه ویلي دي او زه ورته خواست کوم چې منظم راشي ماشوم منظم او موږ ته یو څو ټاپي وکړي ښکلې ښکلې ټاپې راته یو څو وکړي او چې ورپسې بیا هر څه وایي نو هغه دې ووایي منظم دپاره ډېر لاسونه پړکوئ ډېر نر بچی ډېر بوډ باندې سغلے یک غلے او تیری دننو او یا قربان ڈھوڈے تقینم او کینم ترایات شنو پسرنی غنی غزنا نو یا گزار اوسانو یدا بی گناہ او یدا بی گناہ مر گناہ کی گنو جانا لوایا جانا لوایا چکپنا او کفن راولی گنا او یا قربان تن میں دشنے اوشنے نکر سے پاڑنو بہر تازہ دن نرنگ औरंग पविनो यमान नो खैर दक दिमाचो पोजिन चारगुल औ जमान दर शेर तारो बोड़ा मबल औ जमान दर शेर तारो बोड़ा मबल लरला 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 ला ला زما زړه زما د سره خبر ناوري زما زړه زما د سره خبر ناوري ماشومان د چاک سره خبر ناوري زما زړه زما د سره خبر ناوري خلق منی ټلوي جن باندې ګوري خلق منی ټلوي جن باندې ګوري عاشقان اوس د ګدرا خبر ناوري عاشقان اوس د ګدرا خبر ناوري ماشومان د چاک سر خبر ناوري زما زړه زما د سره خبر ناوري دا دنیا د مړو ځای دی غریب رکته
سر خبر ناوري ماشومان د چا سره خبر ناوري محبت خود زړګي ګټل نوم دی محبت خود زړګي ګټل نوم دی ګل څوک بد دلبر خبر ناوري ګل څوک بد دلبر خبر ناوري ماشومان د چا سر خبر ناوري زما زړه زما د سر خبر ناوري عمر ټولې د ګلونو منځ کې تېر کړو عمر ټولې د ګلونو منځ کې تېر کړو اندلیب د ډنډر خبر ناوري اندلیب د ډنډر خبر ناوري زما زړه زما د سر خبر ناوري ماشومان د چا سره خبر ناوري څوک یې شرول بوزي څوک ته لښکر جوړوي هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي د پښتنو ځمکې بسا فصلونه وټوکوي څوک پکې جنګ څوک پکې جنګ جوړوي څوک پکې سنگر جوړوي وخت چې په ما د سسان کوي نو داسې کوي مان سر من باسي مالاته صدر جوړوي نه داسې څوک نشته چې په دې رواني کې لاس نه لري نه داسې څوک نشته چې کابل او پېښور جوړوي اے زما وطنه زما وطنه د لالونو خزانې زما ستا هره دره کې دې د تورو نښانې زما ستا هره دره کې دې د تورو نښانې زما ای زما وطنه ای زما وطنه د لالونو خزانې زما ستا هره دره کې دې د تورو نښانې زما ستا هره دره کې دې د تورو نښانې زما عقل مې ارشاد